السلام علیکم مرګرو نن چې کوم دی نفیس او د احمد رزلټ راغله او موږ رزلټ لپاره نو پته ولګي نفیسا نو رزلټ راټول ماشومان سو ویټ کوي چې یاره موږ سویم پوزیشن غشتي او سومره ابو کې به یو کنه دی کې بوتا د نفیس په پرفورمنس هم ګوره او دا چې کوم دی دا کپونه دی د پوزیشن هولډرز لور کوي دی وی چې کپ 1 کې کوم مډل خوان لګي مالې مډل راکو سړی خپه دی دا اوس نفیس ته आवाज کوي په سټیج باندې چې راشي خپل پرفورمنس وکي نو تاسو مو ګوره او په دې ځای کې راته مای کار پریښود ملګرو ټیم را سره نو یو کلاس ته رالو که نه بار پروګرام شروع دی پرنسپل صاحب چې کوم دی نو خبرې کوي او ګورو به اوس رزلټ ته تاسو ویټ وکړي چې نفیس به پاس کیږي او که پیل کیږي چې احمد به پاس کیږي او که پیل کیږي وه صحیح ده که نه پته به اوس پته به اوس لږ حساب وروکي ها نو ملګرو تاسو اوسیږي او دا پروګرام وګورئ چې نفیس به سیم پوزیشن لي او احمد به سیم پوزیشن لري نو فائنلی احمد چې کوم دی نو سیکنډ پوزیشن واغشته او سړی باندې ویټ نه کیږي را مخکې شو ورته د سیکنډ پوزیشن ایوارډ واغشته د نفیس نه وګټله مطلب اوس نفیس پاتې چې هغه به سویم پوزیشن لی او سړی ولاړ دی او ډېر ښکلی خوشحاله کې ولاړ دی اوس دې نه پس د نفیس نمبر دی الکه نفیس احمد خو پوزیشن واغشته سویم پوزیشن واغشته سیکنډ احمد سیکنډ پوزیشن واغشته اوس د نفیس نمبر الکه جوړته پیلی نفیس ویزه په فرست پوزیشن الله محمد چې کوم زه بس کو فرست پوزیشن دوا شته بیا به درې نام در کوم په فرست دوا نه غشتو ته نو بیا نام فرست پوزیشن دوا شته کل برابر ها او کو پیل شو بیا برابر باندې پروګرام بای بی کو پیل شي بیا برابر پروګرام باندې والے کو بیا به د چوکې نشو سم باندې ان شاء الله او دا چې کوم دی گلګت بلتستان چې کوم ثقافتي ډانس دی نو هغه نفیس پرفورم کوي تاسو د ډانس وګوره اوئے ہوئے نفیس فرسٹ پوزیشن محمد نفیس الزمان محمد طفیل نفای دی نفیس او گٹل دا خبر دا خبر ایسی کو چی فرسٹ پوزیشن بدا اخلاوا او ملگری او مجھے شاہتا چگی موگی نفیس پسی ہائے ملکہ نفیس فرسٹ پوزیشن واقعشتا زبس مړه سړیا کرے تا تا کې د تا کر مرګرو ګورې او احمد څه شو لکه احمد او غلی احمد خدای غلی غلی غونته کې ولاړ دی ازلال تفیل محمد او دا د نفیس سیستر دا اګیم فرست پوزیشن واغشته دی غوړه شه دی غوړه شه دی غوړه احمد چې کوم دی سیکنډ پوزیشن واښو نفیس فرست پوزیشن دا سچن دی افاق چې کوم دی هغه زموږ سټوډنټ پاتې شو دی او اوس د ویک شران چې څو خپل دی هغه د دې موسم باندې سکول دی کې افاق بیلیو می
سر فخر کوم شیرا افاق باندې کزما سټوډنټ پاتې شوی دی افاق سپیشلی په سوشل میډیا باندې چې بی کم بی لا جوړي نوې نوې ائیډیاز جوړي کوم یوټیوب تک لګیا دی دوی چې دی نو دا یو ډیر د ټیلنټ نافاق دی ورکړی دی دا ډیر سکل دی چې یو دته حاصل دی نو هغه کسان کوم چې وایي چې یاره بس تعلیم جوړي تعلیم داسې نه دی چې سر تعلیم د اے بی سی یا د ون ټو یا د الف بی نوم نه دی بیسیکلی دا سکلز دي چې دا سکل ډیولپ شي او هغه ته داسې طریقې سره یوز کړي چې هغې نه معاشره چې کوم دانو څه مفید شی ولا ورکړي نو ماشاءالله دا ډېر ښه کار روان کړی دی او بل د په ویلاګو کې دا یو ډېر پلس پوینټ دی چې هغې کې یو ډېر سوشل ایشوز چې کوم مسلې دي هغه دې پکې ټارګیټ کوي او هغه مخې ته راولي نو زه وایم چې هغه کسان چې کوم کسان تنقیدی نوٹ په دوی باندې کوي نو زه وایم چې هغه د دوی نه سبق والی ځکه چې دا ډېر دی کې چې کوم سکل دي دا یوازې دا نه دی ګوره دا ایډیټنګ دی فوټوګرافي دا دی کې سکرپټ رائټنګ دی لکه هغه شی چې هغه لکه مونږ په غټه میډیا کې لس کسان هغې کې انوالي او هغه کس هر یو بله بله شعبه هغه کوي هغه ټول سیزونه دی په ځان لواندې کوي نفیس هم پخپل کلاس کې فرسٹ راغی احمد هم پخپل کلاس کې فرسٹ راغی نو که د ویډیو په وجه باندې چې کوم دی د دوی کارکردګي د دوی افیشینسي د دوی قابلیتوب متاثر کېده چې دوی هغې د ټایم ډېر ورکوي او دې له کم ورکوي نو پکار دا دی چې د دوی هیڅ پوزیشن کلاس کې نه راغلی نو فاینلی چې کوم دی احمد سیکنډ پوزیشن واغېسته او نفیس فرسٹ پوزیشن واغېسته نو نفیس یې ماته وګټله نو دار مرګرو چې ویډیو سره سره مونږ خپل اکټیویټی چې کوم ویډیو جوړو نو هغه سره سره مونږ خپل هر سوم کو پوي شوی نو هر یو اکټیویټی تاسو هم کوي هغه سره سره خپل سبق وایي او دا چې کوم دی نو نفیس پس پوزیشن واغښته نو دی اسی سوان غښته دی احمد چې سکند واغښته دا کم بولنس انسان کې راځي د خلکو مخې ته خبرې کول یو کم ټیلنټ دی نو دا تاسو کوم پروتي یو گیمز وغیرہ دی پروګرامز کې حصہ اخلي خپل پس سکول پروګرامز کې وغیرہ نو دی سره تاسو کې به دا بولنس راځي پریزنټیشن تمه ته کې دی چې بولنس راځي تاسو سره او اوس په نفیس اجازه واخله مرګرو که دا ویلا کوم خوښ شوی چینل سبسکرایب کړئ موږ لره کې اجازه د لوی الله په امان